السلام علیکم ہم دوستانو شیر لائف سٹار کا پرسر کرن او بڑے ٹیم کے مجا چھ کمی پ کرابات کیو او کرابات کے بے من جو خیر مرنے کیو او دی جمعہ کو بیا الحمدللہ دو مو شروع کرو او پہلا تے تفصیلی خبر کم چھ دو دے الحج رائی بادر زوے نوید الانجم چلا دے شیات اگے تیل کی دو دے الحج رائی بادر تتر خیل و بیده نوید هنچم اگه بچه دیمار در پوش شد تواسه وقتا دقا که ویدی تواسه خانه دیمیزه از اتم کران مشکلی که جنازه ما لیاز تواسه کنی پر وقام چه کم در آشار گارو گیتا اون که نکنم انا بس ایده که در پاره چه کم ایده پر وقام مشکره و الحمدلله اماسا که امنا من چه ننده ننده سپوره در تردیب درسا اتردیب وی گزا چه کمیه کم طرف توایی او دو چې کوم نه شعر ما مارالو د خیره سره خیرابوت نشاړه اون کې زیاده خو چې نصیب دی وروړي نصیب وروستلې روسا ورور مې د کوم ځای کې پتا چې کوی هغه کوي تاسو ها انا او تو وشه نن بده تا شعر ما موبایل باندې د کیمرا په سترګه زو ویډیو کوم چې کوم نه دوی رای بادر د دې وی الحاج رای بادر دا نوی دنجوم دنجوم تتاتل چې هغه دا پروګرام وکړو هکوی او کو بیا چې کوم نه کویا بده طرف ته کی خان ماشاءالله زبردست زید هر خوستا ماشاءالله یو ولر ته یم مو جا ملک صاحب کو بیا ده او هغه پر زړه دی مور ده نه نه ته دښت مو ته چې مو پات نه دا تر او جا غلر نو هغه به خصوصي نه وي ان کوم او هغه ته خصوصي دا او ته زګه چې هغه مزور ده مزور نو هغه دا کوی شو ګور هغه دا ته دو الله تعالی چې راسته نه هغه ته ته تاسو الله راو دی دې بیا به دې تر کول دوه نه دی کې بوکو د خیره سره کوی وای دا د مدرسې ته مو کوم شوه د دوه ډیر هغه لکه دا زه مدرسې ته مده وقف کړی کوی بم دی زنه دې سٹارټینګ به دې دی زنه کوي کوی والا بس سٹارټینګ چې دلته نه کوي کوی دې شروع کړ الحمدلله تا مدرسې ته مشرانو مدرسې دې بار دا دې وقف کړی توسه بس کویا چې شروع کې کنه ما دا د پیسو زکات نه شو توسه په کور شروع کنه چې سٹارټینګ وله نه پونه وی کنه اما ته به زه ان شاء الله تعالی او راړم زه چې دې ټیم کې موږ ډېر لري راړ ما سره اتر زه په کوم نه دم و چاره شا کور یا باد چې په نیمه خپل سره حالو دم غریب دې وا ار کله چې کومه مې چې د پلی د دین ای دین پاره کې لږ موږ هم وړه وچلو نو الله دې دې تا اجر ورکي بد وړه جون والا تلاری الحج رای بادر چې کوم بیاو نوید انجم هغه د خپل صحت مند کې رب العالمین دې ورکې ورې چې شکر دې دای مو یو ټټور خلو کوټ لیکلان نه دغه بچی کړو اده دې پوره کړو چې هغه وي چې صحت او بیماری چې دادې رب په لاس کې ده نو کې دې چې الله تعالی انسان ګنا ده مکوونه ولا ذات ده بشک چې غفور رحیم دې هغه په معمولی ګری په معمولی دې پریدي نو که موږ په دواګانو کې ته اوسه په دواګانو چې کوم خلک موراسي نو دا نویدو انجم چې کوم د خصوصي دا کې یاد وزکه چې هغه د والد محترم دی طرف دا هغه وکنه او بل چاره شا کور بعد که دل ته اوسه ته دی چې زوګ دی اگر د مانس کې نه مینه ته اگر د اپلو نصیب نصیب دی الله تعالی دې جمعه ته پر دا کوې هغه کړو دغه سه پیسو هغه کړو نو الله تعالی دې قبول کړي چې دا هر څه الله تعالی کې او کله موږ په هغه شوا کنه لکه رزق الله تعالی ورکي موږ نه ورکو رزق ورکون کې الله دې او رزق دې ډېر ورکي الله تعالی ویلي چې انسان دې چې څومره دې کړی یا کنه مخکې کا پسو تیر ول نشي و دې ټیم کې چې کوم نه ګرمي هم شپ او ورځ ده څومره ګرمي ګرمي خو بشخه زبردست سور کې لوال او بشکول هغه دې نا بندوا ما د جمعات مته ټول هغه وشه کوي چې کوی دې طرف ته کوړه کوی دې طرف ته کوړه کوی تاسو دې طرف ته شو به چې کله دې په پونه ورا شم به ګورم کنه نو بیا مو جوړ وسو صحیح شو ها دا مو جوړ وسو د په پونه هغه چې کوم دی کنه خیر اسه دا بورارو یې خیر اسه او ان شاء الله تعالی او به چې پورا برابر وي ها او به کې لګ بګ نه ها او به چې صحیح برابر وي نو خاله کې تنه سکی او دې طرف کوړه دغه دغه شپږ وکړې دغه دغه دی دوه دی لکه دا کوم لړی
نشته او به ختمه ده بس چې کوم دی اور پلوه ده بس هغه خبره چې تاسو تر کوم کوي د جمعات ته تاسو چې د جمعات نو به ور کوي در سره هغه ته چې بیل ور کوي در سره د جمعات کار ده یا له رضا کار ده پوش می هغه او به در کوي جمعات نو تاسو بیل که متعهد شه او به تنه ټولس کې یا هغه مالک ته تر په دای اجازه ته چې زناور ده تنه سکی هر سره تنه بس کی دا وګوره تاسو په وړاندې یعنی دا شی موږ ته دغه څه دغه لپاره موږ چیرې دا موږ ته جوړ کړو بل مخلوق چې وینې نه جن جنات دغه په کې وبس کی ولې چې هغه ته لته لامل کې باید ټیم کې موږ دا دوستانو یو سوچ کوو چې دو په څه زړه او کوشیر او کوشیک په څه کو دا سوچ نه کوي چې هغه ته عمر څه ورکوونکې خواله ده صحیح خبره آره و مذهب ته یاور کی صاحب کی تو با اخلی نو کوشش پدا کوم چې خپل دین ته مخاطب کوم نو ښه خو ځا خبره ښه خلاق نه دی موجود دین نه غاده وکم موږ ورسره بد اخلاق یې مان راسون ایمون نه تشت مالا دې مشتا هني کې دوه تر کې تاسو سره به جار یو کار کی دوستانه تاسو پتاون کی علا دې تاسو د ډېری دیر کی رب العالمین مو چې تا ما بدرنګ وا د مې را وسو خورې مې را وسو خورې مې چې کوم ما دا خو دم رغونه و ګور اپ لو ګور څومره ګورونو کې تر واده ډېر غلره رولو کو نه لای نه غون خوړو نه خوړو نه خرابوت نه بل طرف تر کو شو یو 12 14 کیلومتر مش په کېرانه نه تو ها نه ډېر دې په رانه نه تو ډېر رانه نه تو بل دا تاسو لړ کچا ده دا کچا ده هغه پوس مو په خا ده په خا لړ دا غبره مشکل بس دا چې کوم نه دا یو 25 26 کورونه 30 کورونه دا پکې مونږ زبداس کی هغه مدرسې زیاده یا ګټه نه دی شي کویا ورته پکې الله روان کو او واسو وبونه دې وشو صحیح خبره مات وشو یو دې مدرسې وشو نو الله دې یو خیراتونه قبول کی امين ځکه تاسو دا ګوره د الک د تزه بار بار یادم نوید انجم یا الحاج غای بادر زوی نجیم نوید انجم نوید انجم هغه ته خصوصي دوا کوي ویل چې هغه بچی راسته ودی دا پیسې دې کوي ته دا به مولانا سي ته ودان نوم ور کوم هغه به خوځه کله مونږ کوي خصوصي دوا ورته صحت کوي هیڅ چانه نه کوي زمين مانه چې څوک مسلمان بل ته دوا وکړي د سړی د کومې نه لایق بلونګ دا نه نه مشکل کې بچای مړ شو چې کم اس کم اوله سکوله عمر یو او دا هغه نه ورته بیماری لګي ودا سټینګ مینګ نه چې دا سټینګ نه ورته لګي و نو بس الله دې او بخي الله دې هغه ورسانو ته صبر ورکي او بس دا چې کوم نه دا مولا تاسو به چې راي دا نو مخري نه راي دا بیا دې کټو خلو الله دې قبول کی یاګي دې بي نه ودان جو او بس دوستانو دا جمعاتو چې دلته کویا نو الله ورته موجا بونا جوړ کو او بونا ورته دې جوړ کو موږ رالو الله ورته بونا هغه خاله جوړ کو چې هغه خپل دلته هغه کو بس تاسو کور په شروع کې خیر سره ان شاء الله پیسې مې ته ځکه کې لوښ په جوړه بیټری په کې لوښ په کابل نه نه بیټری بولانی 13 کې شوانو بس الله دې خیر وکي بس په دې باندې نه ځي جوړه تا خلم پاکستان زنده باد پاک پوج پاینده باد والسلام